السلام علیکم. صدر پاکستان بسوک جوڑی گی آصف علی زرداری کہ محمود خان اچکزئی پن نو مارچ بانے پن ہم مارچ بانے تقریباً چی دا صدارت دا پار الیکشن دے اس بزیاد خالق ہوئی جسر آصف علی زرداری دے کنا کلیر دے دے کہ خوصا شک نشتا دے نو ڈاؤٹ خوتا تا پتشتا پس سر اخبار کی میں وقتی ہو کتل چی مولانا فضل الرحمن وی چی زما پرسنل وشتا دے چی دا اوٹ زو محمود خان اچکزئی لورکم نکی آصف علی زرداری لہ او که مولانا سیب آصف علی زرداری لہ اوٹ نور کئی نو دا مولانا سیب دا دی اوٹ نبغیر آصف علی زرداری تا چی دے صدر شی نیکس کریم پاسیبل شی مطلب دیر زیاد گران بشی څنګه زه تالک پاغې باندې پوهه کوم ګوره داسې کار دی که نه په پا پاکستان کې چې صدارت دپاره کله الیکشن کېږي نو چې څوک په کومه طریقه باندې کېږي کومه غونډه چې د الیکشن دپاره ده نو هغې ته مونږ په انګلیش کې الیکټورل کالج وایو الیکټورل کالج صحیح شو دا الیکټورل کالج اوس د سکس باډیز نه جوړ دی د شپږو کمپوننټس د شپږو اجزاو نه جوړ دی څنګه ګوره په دې کې یو نیشنل اسمبلی راله نیشنل اسمبلی مطلب قومي اسمبلی په دې کې دویم راله سینټ صحیح شو په دې کې دریم نمبر باندې هغه څلور واڼه صوبې راځي پروینسز څلور واڼه صوبې نه دي دا هغه راځي نو ګوره څلور صوبې شولې یو سینټ شو پنځه شو یو نیشنل اسمبلی شو شپږ شو دا شپږ باډیز به په شریکه باندې اوټنګ کوي د پاکستان د صدر د منتخب کیدلو دپاره صحیح شو دې ته مونږ په شریکه باندې الیکټورل کالج وایو اوس ګوره ښه په دې کې به څنګه په نیشنل اسمبلی کې چې کوم ممبرز دي د هر یو ممبر به یو یو اوټ حسابېږي مطلب ون فار ون د هر یو کس یو اوټ دغه شان دی کې ون فار ون په دې کې هم دی د هر یو کس دپاره صرف یو اوټ دی خبره ختمه په پروینشل اسمبلیز کې داسې دي چې څلور صوبې دي زما وروره ایک دو تیکا چوکا صحیح شو د هرې صوبې نه به صرف پنځه شپېته اوټونه حسابېږي صرف پنځه شپېته صرف پنځه شپېته صرف پنځه شپېته او د هغې وجه دا ده چې د دې ټولو صوبو پراپر نمایندګي په دې کې وشي چې دوی کم کس صدر ایز صدر منتخب کول غواړي د پاکستان دپاره د هغې د وجې نه په ځینو صوبو کې سیټونه کم دي او په ځینو کې سیوا دي خود د پراپر نمائندگی د پاره دا اوټونه د دوی برابر کړه مثال کې طور پر د ټولو نه سیاسي ټونه په پنجاب کې دي د ټولو نه کم په بلوچستان کې دي په بلوچستان کې سودي 15 پېته دا باقی مو سره ټول 15 15 پېته ته کنورټ کړو 15 پېته اوټونه به دا غوینه حسابيږي صحیح شو اوس دې خو ماته غو کې دا وګوره د آصف علی زرداری د پاره چې دی وای چې زه پریزیدنت شمه صحیح شو نو دی به په میجارټي کې ووټ اخلي او په میجارټي کې به دی اوټ د نیش د سینټ نم اخلي د هرې صوبې نه به یې هم اخلي هله به ایز ا پرزیډنټ الیکټ کېږي اوس په سینټ کې دننه د مولانا فضل الرحمن د جی یو آی سینیټرز شته که مولانا فضل الرحمن ووایي چې زه محمود خان اچکزئی له اوټ ورکوم نه کې زرداري ده نو د سینټ ښه کافي اوټونه ده د پرېوځي یو دویم د بلوچستان صوبې مثال کې طور پر دا د بلوچستان صوبې اوټونه دي نو په بلوچستان صوبه کې هم دننه د مولانا فضل الرحمن سیټونه شته دي هغه سیټونه په دې الیکشن کې وګټل تا ته پته ده تقریبا یوولس سیټه دي نو که هغه اوس زرداری له اوټ نه ورکوي محمود خان اچکزئی له ورکوي نو دا د بلوچستان اوټونه دي هم دغه لاړل نو دوه وکټه خو په دې ځای کې پرېوتې د سینټ اوټونه او د بلوچستان د اسمبلی اوټونه به آصف علی زرداری ته میلاو نشي نو یو مسله خو دته پیدا شوله د صدر جوړېدلو دپاره ورسره اوس دې باندې څونه پیسه هاګه ده او څونه پیسه هاګه څه شی ده متحد دا قومی مومنت ایم کیو ایم ستا په پاکستان کې یو پارټي ده کېدای شي ته یې پیژنې یا یې نه پیژنې مونږ ورته ایم کیو ایم په انګلش کې وایو اډوانس خلک ورته ایم کیو ایم وایي متحد دا قومی مومنت ورته زمونږ ورته کې ساده کسان وایي اوس دا نه دی دوی تقریبا وګټل په سند کې دننه یوویشت سیټونه او د پیپل پارټۍ د دوی سره چلیږي لږ وړوکی غونته کې جلب او هغه جلب څه د فنډ ټرانسفر جلب دی او څه دا دی چې د ایم کیو ایم د پیپل پارټۍ نه یو خو د سند ګورنرشپ غوښتلی او پیپل پارټۍ ورته انکار وکړو بیا یې ورته په دې سند کې مونږ ځان په حکومت کې ځان سره انوالو کړو نو دوی ورته بیا هم انکار وکړو هغه خو په سند کې خو زمونږ راج دی بای مونږ په یوازې باندې حکومت جوړولی شو وی کین ډو اټ کم آن ایم کیو ایم له الټم لته ورکړه او ورسره په وفاق کې هم دا خواهش ظاهر کړو چې ایم کیو ایم له مونږ سره وزارتونه ور نه کړو بس پیپل پارټۍ او پی ایم ایل یې په خپل منځ کې تقسیم را تقسیم کړو نو دوی به اعتبار کړو نو ایم کیو ایم وی ښه ته به ما لته راکړې او زه به ستا پرېزیډنټ له اوټ ورکوم چې دا پرېزیډنټ کا
نو کچرت کی دل تکم اس د ڈی ایم کیو ایم دا سیٹونا چ کم دی اگی د پیپل پارٹی سره دا تنازعات او نو دی پم بیا دا 21 سوټونه چې زرداری طرف ته راځي دا محمود خان اچکزی طرف ته ځینو پدې ځکه اوس زرداری د پاره دا روډ نه دی دا د اوار پزې کندې کپرې شو دسې په اسانه باندې اوس د پریزیدنت نشي جوړېدې پدې وجبانې په اخبار کې ورسره دا مرکړو چې ایم کیو ایم والوي چې زمونږ خاص ډیمانډز دی ډیمانډز که دا ډیمانډ زمونږ د پیپل پارټۍ سره حل شو زمونږ دا مطالبات دی پیپل پارټۍ پوره کړو خو ټیک ده او که پوره نه کړه کنه نو مونږ ولې داسې اوټ نه ورکو د صدارت دپاره نو چې داسې ورته صدارت دپاره اوټ نه میلاویږي او مولانا فضل الرحمن د سینټ نه او د بلوچستان نه د هغه اوټونه ضایع کړي نو بیا د دغه نیکم نشي جوړېدلی صدر ستا خیال څه وایي چې محمود خان اچکزی به صدر جوړ شي که نه زرداری به جوړېږي د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه جزاک الله